خوانځي ستاسي پکور کې السلام علیکم قدر منوز د کون کو هله د چي روغ او جوړ بش بیاس خوانځي ستاسي پکور کې ځانګړی پروګرام دی. زه بشیر احمد محمدی محرکلی کوم. د نن ورځې د درس موضوع مو دی او د لسم سنف د بیولوژي مربوط ته د جینټیک پلی کول. په تیر درس کې مولوستي یو کروموزومونه او همدارنګه د جین په حقله باندې همدارنګه ډاون سندروم د دې په حقله باندې تاسو په وړاندې معلومات تر کړیو. نن د جینټیک پلی کولو په حقله باندې خبرې کوو. جینټیک چې کله رامنځته شو او د جینټیک په حقله باندې ډېر د پخوا څخه څېړنې کېدلې او ساینسدانانو پرې کار کوو، نو شلمې پیړۍ په لومړیو کې ساینسپوهان په دې باندې په لټه کې وو چې دغه جینټیکي معلومات له یو انسان څخه یا له یوې شجرې څخه راتلونکي نسل ته څنګه انتقالیږي. د دې په حقله باندې ساینسدانانو مختلفې تجربې ترسره کولې او همدارنګه وروسته بیا د دې په حقله باندې ګریګور مندل چې کوم دی کومې تجربې ترسره کړې وې چې تاسو په تیرو درسونو کې ویل او بالاخره په دې وطن او ته وتوانېد چې د جینټیک لپاره ځینې قوانین کشف کړي. نو د جینټیک په پلي کولو کې موږ تر ټولو مهمه موضوع چې کوم ده هغه ډي ان ای ده. ساینسدانان په دې پوهېدل چې داسې فکټورونه دي چې دغه ارثي خواص راتلونکي نسل ته انتقالوي. ځینې به دا سوچ کوو چې دا کېدای شي چې یوه پروټیني منشأ ولري یا د پروټینونو په واسطه باندې کېږي، خو وروسته معلومه شوله چې دا د ډي ان ای په واسطه باندې کېږي. نو موږ راځو د ډي ان ای په حقله باندې خبره کوو چې ډي ان ای څه شی دی. ډي ان ای یا دیتا ډیوکسی رایبونیوکلیک اسید هم ویل کېږي. ډي ان ای دا د نیوکلیک اسید له جملې څخه دی. موږ سره نیوکلیک اسیدونه چې کوم دي دوه دي، یو چې د آر ان ای دی او بل چې کوم دی ډي ان ای دی. دا نیوکلیک اسید په اصل کې پولی نیوکلیوټاید دی. پولی نیوکلیوټاید دی. آر ان ای بیا مختلف ټایپونه لري چې د ډي ان ای په واسطه باندې راهنما کیږي او خپل وظایف سرته رسوي. خو ډي ان ای چې کوم دی دا موږ سره د ساینسدانان وایي چې ډي ان ای باید دوه خاصیتونه ولري. یو دا چې د حجرې فعالیتونه تنظیم کړي او هغې ته معلومات ورکړي، انسټرکشن ورته ورکړي، او تر څنګ چې کوم دی ډي ان ای باید ارثي صفتونه انتقال کړي. د دې په خاطر باندې اوس راځو د ډي ان ای په حقله باندې خبرې کوو. زموږ موضوع ده ډي ان ای د لومړي ځل لپاره د جیمز واټسن او همدارنګه فرانسیس کریک او تر څنګ چې کوم دی ماریس ویکنس په واسطه باندې د دې په حقله باندې کار شروع شو او وروسته هغوی کشف کړ چې ډي ان ای څه شی دی. او د دې په 1987 کتاب کې 1950 ورکړی دی، خو دا 1953 میلادي کال دی. دوی په 1953 میلادي کال کې د ډي ان ای ماډل جوړ کړ او همدارنګه په دغه کال کې نوبل جایزه یا نوبل پرایز په شریکه باندې اخیستی دی. اوس راځو ډي ان ای ترکیب یا جوړښت ته چې ډي ان ای څه شی څخه جوړ شوی دی. د ډي ان ای په ترکیب کې نیوکلیوټاید شامل دی. یا موږ داسې وایو چې د ډي ان ای ساختماني واحد د نیوکلیوټاید په نوم باندې یادیږي. نیوکلیوټاید هاو څو نیوکلیوټایډونه سره یو ځای کیږي او په نتیجه کې څه جوړي؟ ډي ان ای جوړي. د دغه نیوکلیوټاید لپاره درې شیان مهم دي. د دې په جوړښت یعنی د نیوکلیوټاید په ترکیب کې درې شیان شامل دي. یو چې کوم دی هغه نایتروجني کلویګانې دي. بل پنځه کاربونه کند دی. او درې مې چې کوم دی د فاسفیټ ګروپ دی. دغه درې واړه جزونه سره یو ځای کیږي او یو نیوکلیوټاید جوړوي. موږ سره د کلویګانې چې کوم دی یا نایتروجینیک بیسز چې کوم دی دا بیا مختلف سلور ډوله په دغه نیوکلیوټاید کې شامل دي چې عبارت دي له یوې د اډینین په نوم باندې یادیږي. اډینین چې په ای سره ښودل کیږي. بل چې کوم دی ګوانین دی په جی سره ښودل کیږي. بل چې دی تایمین دی
په ټی سره خودل کیږي او بل چې ده سایتوزین ده چې په سی سره خودل کیږي دغه سلور کلویګان کې هر یو را پاسي هر یو چې کوم ده د فاسفیټ او همدارنګه د رایبوز یا د پنځه کاربونه کن سره یو ځای کیږي او یو نیوکلیوټاید جوړي بیا مختلف نیوکلیوټایډونه سره ځای کیږي لکه مثال په ډول یو سوی تاسو ته لیکم کچیرته اډینین یو ځای شي د پنځه کاربونه کن سره نو هغه ورکی اډینین اډینین ډی اوکسی رایبوز همدارنګه ګوانین ډیوکسی رایبوز او تایمین ډیوکسی رایبوز او سایتوزین ډیوکسی رایبوز چې دغه هر یو په خپل باندې اوس شې د یو نیوکلیوټاید دی دغه سلور نیوکلیوټایډونه سره یو ځای کیږي په نتیجه کې چې موږ ته جوړي ډی ان ای جوړي او دغه نیوکلیوټایډونه چې یو بل سره یو ځای کیږي د یو نیوکلیوټاید د ډیوکسی رایبوز برخه د بل نیوکلیوټاید د فاسفیټ برخه سره یو ځای کیږي تاسو ګورئ ګرانوس د کونکو په دې کې چې کوم دی سنې کلویګانې دي چې اډینین د تایمین د اډینین د ګوانین او همدارنګه سایتوزین دي لکه اډینین چې کله د ډیوکسی رایبوز کان سره یو ځای کیږي نو په نتیجه کې اډینین ډیوکسی رایبوز ګوانین ډیوکسی رایبوز او همدارنګه تایمین ډیوکسی رایبوز او سایتوزین ډیوکسی رایبوز جوړي دغه نیوکلیوټایډونه چې کله په خپل منځ کې یو ځای کیږي د یو نیوکلیوټاید د فاسفیټ ګروپ د بل نیوکلیوټاید د ډیوکسی رایبوز ګروپ سره یو ځای کیږي تاسو په تصویر کې ګورئ دلته کې د تایامین همیشه د اډینین سره یو ځای کیږي او ګوانین همیشه د سایتوزین سره یو ځای کیږي نو دې په نتیجه کې تاسو ګورئ دلته کې دغه برخه چې کوم ده د دې د ډیوکسی رایبوز دی او تر څنګه لاندې دغه په زیړ کلر کې چخکاری د فاسفیټ ګروپ دی نو د دې کلوي دغه د ډیوکسی رایبوز برخه د لاندینه کلوي د فاسفیټ د ګروپ سره څنګه کیږي یو ځای کیږي په همدې ترتیب باندې مکمل یو ساختمان جوړي او د ډی ان ا سټراکچر ورکړي نو دغه په ډی ان ا کې چې کوم پینټوز یا پنځه کاربونه کن شامل دی هغه تر ډی اوکسی رایبوز ویل کیږي د ار ان ا سره باید فرق وکړو په ار ان ا کې چې کوم کن شامل دی هغه ته یوازې رایبوز ویل کیږي دغه څلور کلویګان دي په دې کې اډینین همیشه د تایمین سره یو ځای کیږي او ګوانین چې کوم دی همیشه د سایتوزین سره یو ځای کیږي دغه دواړه کلویګان چې اډینین او تایمین دي دا د دوا هایدروجنی رابطو په واسطه یو ځای کیږي او ګوانین د سایتوزین سره د درې هایدروجنی رابطو په واسطه باندې وصل کیږي او په نتیجه کې د ډی ان ا سټراکچر جوړي اوس راځو د ډی ان ا ماډل ته د ډی ان ا ماډل چې د دې په حق لوانی سائنسدانانو کار کوو تر څو د ډی ان ا ماډل کشف کیو جوړ کی چې څنګه کول شي چې ډی ان ا راتلونکي نسل ته هم ارسي صفاتونه انتقال کی او په لومړنی نسل کې هم پاتې شي د دې په حق لوانی کریک واټسن او همدارنګه چې د مارس ویکنس کار تر سره کړو دې ته ویل کیږي کریک او واټسن ماډل یا د ډی ان ا ماډل کریک او واټسن څه وکړل دی وی چې ډی ان ا چې کوم دی دا یو ډبل هیلکس شکل لري ډبل هیلکس یا دې ته ویل کیږي تاوشوي پاوړې په شان شکل لري دوی څه ویل چې ډی ان ا یو وګد بازوګان لري او بل چې کم دی لاند بازوګان لري لکه تاسو په ساده اصطلاح کې چیرته یو پاوړې وګورئ نو پاوړې د څه ساختمان لري چې هم لاند بازوګان لري او هم وګد بازوګان لري دغه لند بازوګان دی وی چې دا د کلویګان څخه جوړ شوی لکه موږ چې مخکې ذکر کړ چې اډینین دی تامین دی ګوانین دی او سایتوزین دی دغه کلویګان په خپل منځ کې وځي کیږي او دغه لند بازوګان جوړي او دغه وګد بازوګان چې کم دی دا جوړ شوی دی د پینټوز جمع ډیوکسی رایبوز څخه سوري پینټوز جمع فاسفیټ څخه دا دغه دوه څخه جوړ شوی دی او دغه منځنی بازوګان چې دی په نایتروجنی کلویګان یعنی په دې طرف کې اډینین په دې طرف کې بتایمین ور سره یوځای کیږي دلته کې ګوانین دلته سایتوزین یا دلته ګوانین دلته سایتوزین دلته اډینین دلته تایمین یا د بل په مقابل کې به یعنی اډینین به همیشه د تایمین په مقابل کې ګوانین به همیشه د سایتوزین په مقابل کې قرار لري او دغه منځنی بازوګان به جوړي کچیر تمنګ دغه پاوړې د سی تاو کو تاو شوی شکل ورته ورکو نو دا شکل غوړه کوي
چې دته د ډی ان ا ماډل وي چې د کریک او واټسن په واسطه باندې جوړ شوی دی. دا داسې ساختمان لري چې په منځ کې دغه کوچنی یعنی لنډ بازوګان او همدارنګه اوږده بازوګان چې دلته کې آرډینین همیشه د تیامین سره یوځای کیږي د دوه رابطو په واسطه باندې او تر څنګه چې کوم دی ګوانین د سایتوزین سره یوځای کیږي. په شکل کې تاسو ګورئ دلته وګورئ دغه اوږده بازوګان چې کوم دی دغه تا فاسفیټ ګروپ ته او همدارنګه په څنګه چې کوم دی پینټوز ګروپ یوځای شوی دی دغه اوږده بازوګان جوړ کړی دی. منځنی بازوګان یا لنډی بازوګان چې په دې کې همیشه تیامین د اډینین سره یوځای شوی دی سایتوزین د ګوانین سره بیا تیامین د اډینین سره همیشه یو بل په ارتباط کې دغه منځنی بازوګان جوړ کړی دی. دې ته ویل کېږي ډبل هیلکس سټرکچر یا د ډی ان ا ماډل چې دا د کریک واټسن او همدارنګ ترڅنګ د مارس ویکنس په نامه باندې چې ستاسو کتاب کې دا نوم نه دی ورکړی په 1953 کې د دې ماډل په واسطه باندې دوی نوبل جایزه یا نوبل پرایس واغسته او ورسته کشف کچې دا څنګه تجزیه کیږي او په سر ډول باندې د ډی ان ا کاپی کیږي راتلونکو نسل ته چې هغه زموږ د درس موضوع نه ده. بل په انجینری جنټیک کې لومړنی ګامونه نوې موضوع ده. انجینری جنټیک کې لومړنی ګامونه کله چې جنټیک رامنځته شو نو جنټیک انجینیرینګ په واسطه باندې ساینسدانان او همدارنګه د بایو ټیکنالوژي د علم کسان کوشش کوي چې تر څو څنګه وکولی شي چې په نړۍ کې ځینې دوایان نوي شیان داسې د رامنځته کړي د جنټیک په اساس باندې. نو بایولوژي پوهانو د جنټیک تطبیق په ژوندیو موجوداتو کې داسې ترسره کوي. مثال په ډول باندې دوی دغه د اورورکه یا یو قسم حشره ده چې کله د شپې لخوا هغه تاسو وګورئ نو د جسم پورستنۍ برخه کې یو ساختمان لري چې هغه ورنا کوي. د دې دغه درنا جینې راواغسته او همدارنګه د یو نبات چې تنباکو ورته وي هغه ته داخل کړي نو د سې یو تنباکو لاس تراغه چې هغه به د شپې رڼا کوله. دا د جنټیک د علم په اساس باندې. بل طرف ته جیلی فش راواغسته. دغه جیلی فش چې کوم دی دا د سولنټراټا د خاندان څخه دی او د سولنټراټا دغه د درنا جینې راواغسته خوګ ته داخل کړي نو په نتیجه کې د سې خوګ رامنځته شو چې دغه د پوزي برخه چې کوم ده د دې به یو څه زیړ رنگ ورکوي یا رڼا به کوله. نو د دغه جنټیکی انجینیرینګ په اساس باندې دوی څه کوي دا څنګه معلومي ګوري. یو ژوندې موجود دی په هغه کې مثال جین دی او دا جین د لایټ یا د رڼا نمایندګي کې مثال په جیلی فش کې جیلی فش دغه جین راخلی دا چشته داخلي دا خوک ته داخلي په خوک کې دغه جین څه کوي دغه جین د پاره چې کوم ډینې دی دا جین چې کوم هغه کوډونه ورکوي دغه کوډ په دغه خوک کې د نوی ډی ان ا د جوړیدلو سبب ګرځي. یا په ډی ان ا کې داسې تغیرات راځي چې د جیلی فش ډی ان ا او همدارنګه د خوک ډی ان ا د دواړو په نتیجه کې یو نوی ډی ان ا لاسته راځي هغې ته ریکمبینانټ ډی ان ا وایي. ریکمبینانټ اوس که کوم حیوان دغه ډی ان ا ولري نو دې کې به هم د دې خوک خاصیت وي او هم به پکې د جیلی فش خاصیت وي. په نتیجه کې یو نوی ژوندی جسم لاسته راځي ته ویل کېږي ریکمبینانټ ډی ان ا. تاسو تصویر کې ګورئ هلته وګورئ خوک چې کوم دی دغه خوک ته د جیلی فش هغه جین داخل کړی دی او دغه د پوزې برخه چې کوم ده دا یو رڼایي ساختمان لري. همدارنګه دلته چې دی نبات ته یا همدارنګه د تنباکو نبات ته چې کړی دی ورورکې جین داخل کړی دا له شپې لخوا په دغه شکل باندې کای رڼا ورکوي. یعنی یو نوی نسل یا یو نوی ژوندی موجودي لاسته راوړی دی. د دې تر څنګ پخوا به چې کله یو څوک په یو ناروغۍ باندې اخته کېدل چې هغې ته ډیابټس میلټس یا ساده پښتو کې ورته د شکرې ناروغي وایي نو د شکرې ناروغۍ دپاره به طبیبانو د حیواناتو د انسولینو څخه استفاده کوله. دغه د حیواناتو انسولین چې به یې کله ورکول نو د دې په نتیجه کې به په دې انسان د هغې په مقابل کې ځینې وخت کې ریاکشن یا عکس العمل ښوده او هغه کومه تداوي چې وه هغه به په صحیح ډول باندې مخکې نه تلله. خو کله چې جینټیک رامنځته شو او د بایو ټیکنالوژي علم رامنځته شو نو د دې په واسطه باندې ساینسدانانو وکولی شول چې د بکټیریا څخه د انسان انسولین لاسته راوړي. انسولین یو هارمون دی یو پروټین دی چې دا د انسان په بدن کې د پانکراس کې د بیتا حجراتو په واسطه باندې جوړیږي. وظیفه یې دا ده چې د وینې څخه د ګلوکوز اخلي حجراتو ته داخلي تر څو حجراتو کې په مصرف باندې ورسیږي. نو دغه انسولین د پاره دی څه وکړل دوی د پانکراس بیتا سیل یا د بیتا حجرات
بیتا سیلز نه هغه جین راوغسته چې هغه د انسولین د جوړولو لپاره مسؤل ده. دغه جین راوغسته او یوې بکتریا ته داخل ک چې هغه بکتریا ته ایکولای ویل کیږي. ایکولای د انسان په بدن کې یو نارمل فلورا یو نارمل بکتریا ده چې د انسان په کولمو کې ژوند کوي. یعنی نارمل فلورا هغه بکتریاګان ته وایي چې موږ ته کم ضرر یا تاوان نه رسوي او په بدن کې ژوند کوي. خو که چېرته خپل ځای ته تغیر ورکړي نو بیا یو ناروغي رامنځته کوي، لکه ایکولای چې تناسلي سیستم ته داخل شي بیا په انسانانو کې د یو ټی آی یا د بولي ترک د التهاب سبب ګرځي. نو دغه ایکولای ته دغه جین داخل کړي نو دغه بکتریا چې کوم نه دی یو ویش کې غیته ویل کیږي امایټوزس. د امایټوزس په نتیجه کې دلته کې شیرا مست کیږي. دغه جین چې دې ته داخل کړي دی د دې په ډی ان ا کې فکس کیږي او یو نوې ډی ان ا را مست کیږي چې غیته ویل کیږي ریکمبینانټ ډی ان ا. اوس دغه ډی ان ا دا دوا خاصیتونه لري. کولای شي چې د بیتا سیل کې چې کوم جین د انسولین جوړل د هغه تولید هم باعث شي او ترڅنګ دی ایکولای خاصیتوم لري. اوس دغه ایکولای بکتریا چې نوې لاسته راغلي ده او دغه ریکامبینان ډی ان ای لري نو دغه بکتریا کولای شي د انسان انسولین لاسته راشي دی پاسته چې بازار کې دغه انسولین اوس په اسانۍ سره پیدا کیږي. یعنی هو به هو د انسولین دی چې لکه د انسان د بیتا سیل په واسطه باندې جوړ شوی او دغه انسولین بیا د هغه ناروغانو ته چې شکر ولري هغه ته د ډاکټرانو لخوا د زنې او هغه د دوايانو څخه ورسته چې هغه سره شکر ناروغي کنټرول نشي انسولین ورکول کیږي د انسولین په واسطه باندې هغه تر وخت پورې څنګه کیږي کنټرول ساتل کیږي. نو دا څه دي؟ دا د جنټیک موږ سره دلته کې اهمیت ده چې د جنټیک علم چې رامنځته شوی دی نن سبا د بایوټیکنالوژي په اساس باندې کوم کارونه کوي. مختلف دوايان مختلف ژوندۍ موجودات منځ ته راځي. لکه نن سبا چې تاسو ګورئ دغه په بازار کې چې تاسو فارمي چرګان یا فارمي میان ګورئ دا ټول د جنټیک اساس دی او د جنټیک په واسطه باندې کیږي. نړۍ کې نفوس ورځ تر بلې سیوا کیږي او د دې لپاره د غذایي موادو لاسته راوړلو لپاره دغه د بایوټیکنالوژي علم یا د جنټیک په اساس باندې مختلف شیان څنګه کیږي رامنځته کیږي تر څو دغه ټولنه د دې څخه فایده وچته کی. بل موضوع چې کوم دا جنټیکي واکسین دی د جنټیک د علم په اساس باندې واکسین او درمل هم جوړیږي. لکه تاسو ته مخ کې ویل چې یو ناروغي چې هغه ډیابټس میلټس یا شوګر د داغې د تداوی لپاره انسولین ته اړتیا ده او دغه انسولین چې دی د یو انسان د بیتا حجراتو په واسطه باندې فرازیږي او باید د بهر څخه واخلي. نو هغې دپاره اول چې د حیوانات څخه اخیسته وروسته د جنټیک د علم په اساس باندې هماغه انسولین د بکتریا څخه په لاس باندې راځي. همدارنګه واکسینونه واکسین چې کوم دی واکسین یو دفاع ده او دغه واکسین د یو پتوجن پورا یا د یو نیمایي برخې څخه جوړیږي چې ځینې په اټینویټډ په نامه ځینې لایف اټینویټډ په نامه او ځینې چې نور په مختلفو ډولونو باندې لاسته راځي. دغه واکسین دوی څنګه جوړی تاسو به لیدلی ځینې ناروغۍ دي لکه موږ ورته په پښتو کې وایو چیچک او بل چې کوم دا فل یا پولیو چې ورته ویل کیږي ګوزان یا فولیو ناروغي دغه دواړه وایروسي ناروغي دي او دغه وایروسي ناروغي لپاره واکسین ته اړتیا ده. دا واکسین څه شی دی؟ مخکې له مخکې دفاع ده. یعنی هغه خلک چې په دغه ناروغي باندې اخته شوي نه هغوی ته موږ واکسین ورکو تر څو دغه واکسین دغه په بدن کې دفاعي یو دفاعي سیستم رامنځته کړي د دې په مقابل کې انټي باډي جوړه کړي تر څو په راتلونکي کې دغه وایرس دغه پیتوجن دغه بدن ته داخليږي او دغه تیار جوړه شوې انټي باډي په هغې باندې اټیک کړي او له مینځې څنګه شي ویسي. دغه واکسین جنټیک کې څنګه رامنځته کیږي؟ دوی څه کوي؟ دوی د یو مثال دا یو وایرس دی او دغه وایرس په خپله سطح باندې یو ساختمانونه لري چې هغې ته سرفیس انټیجن ویل کیږي. دغه سرفیس انټیجن لپاره چې دلته په دغه ساحه کې چې کوم یو جین دی دغه جین راخلي او یوې بکتریا ته داخلي. مثال دا یو بکتریا شوه یا موږ به وایو چې دا ایکولای بکتریا شوه. دې بکتریا ته دغه جین دلته کې داخل کی د دې جین د داخلېدو په سیرت کې دغه د سرفیس انټیجن لپاره چې کوم پروټین نه دا دغلته جوړیږي. نو اوس دغه بکتریا چې کله د انسان بدن ته داخل کې دا په اصلیت کې څه دي؟ واکسین دي. او دغه سرفیس انټیجن په مقابل کې بدن انټی باډي جوړي او دغه انټی باډي چې کوم دی کچیر ته بیا پراتلون کې دغه وایرس
چې انسان بدن ته تاوان رسي بدن ته داخل شي نو ته تیار انټي باډي جوړه ده دغه انټي باډي د دې په مقابل کې خپل عکس العمل خي ولومین څنګه کیوړي نو دغه چچک واکسین لومړي ځل لپاره چې کم ده تا د جان ساک په نامه باندې یو عالم لخوا لومړي ځل لپاره جوړ شو ساری د ګوزان یاد پولیو واکسین د جان ساک په واسطه باندې لومړي ځل لپاره جوړ شوی دی چې ځینې د ستنې په شکل او ځینې د خولې یا د ډراپ په شکل باندې استعمالیږي تاسو ګورئ چې ورسره مخامخ شوی دغه واکسین داسې کوي دا د دغه ناروغیو څخه مخنیوي کوي پولیو یو داسې ناروغي ده چې هیڅ علاج نه لري یوازې شی د موږ سره د واکسین د دې وقایه ده چې مخکې د مخکې نه ورته ځان اماده وساتو او دغه انټي باډي چې په بدن کې جوړه شي که چېرته دغه د پولیو وایرس بدن ته داخل شي د دغه انټي باډي په واسطه باندې به څنګه شي له منځه لاړ شي بل موضوع چې کوم دا جنټیکی درمل دی یا د جنټیک په واسطه باندې چې کوم درمل جوړیږي جنټیکی درمل نن سبا په سلهاو کمپنیانی لګی دي چې دغه بایوټیکنالوژي علم څخه استفاده کوي او د دې په اساس باندې څه کوي دغه درمل لا پیدا کوي مثال په ډول یو ناروغي لکه تاسو ته چې مخکې ما ویل چې شوګر دی دغه ډی ایم یا ډیابټس میلټس یا شوګر دا دوه ډوله باندې ده یو ته ویل کېږي ټایپ 1 او بل ته ویل کېږي ټایپ 2 په ټایپ 2 کې یو څه اندازه انسولیني خو په ټایپ 1 کې بیا بیخي انسولین موجود نه وي دا اکثره په ماشومانو کې هم پیدا کیږي یعنی چې څنګه پیدا شي کېدای شي په دغه ناروغۍ باندې اخته نو دې لپاره یوازینۍ لاره چې دغه انسان ژوند کې د انسولین ورکړه ده د نورو دوایانو په واسطه باندې کنټرولېږي نو دې لپاره انسولین څنګه کیږي لکه ما چې مخکې تاسو ته ویل چې د کولای بکټریا په واسطه باندې څنګه کیږي لاس ته راځي او بیا دغه انسولین چې کوم دی بازار کې د امپولونو په شکل باندې پیدا کیږي او دغه ناروغانو ته تطبیقیږي د دې ترڅنګ نور مختلف دواګانې هم جوړیږي لکه مثال په ډول باندې کله چې تاسو ته وینه یو چاته ورکوي بلډ ترانسفیوژن هغه کم کس چې وینه اخلي دا غیڅ خمخ کې غته یو پروتینی ماده ورکول کیږي چې د جنټیک تعلم په اساس باندې رامنځته شوی تر څو ځینې میکروبونه چې په دغه بلډ یا وینه کې موجود دي دا غي په مقابل کې عکس العمل خو یو لمنځي یو شي تر څو د غراتلون کې شخص چې دا وینه ورته ورکول کیږي په دې ناروغي باندې اخته نشي نن سبا چې تاسو ګورئ یو نوې ناروغي لکه په نړۍ کې چې خپره شوې ده کورونا ده په کورونا کې هم نن سبا دغه د جنټیک علم په اساس باندې د بایوټیکنالوژي علم کسان لګیا دي او کوشش کوي چې داسې یو دوایي رامنځته کړي چې دغه د کورونا وایرس څنګه شي له منځه یوسي لکه نن سبا چې ایم آی ټی ټیکنالوژي کم سنټر چې هغه یو پولی پیپټایډ اوس کشف کړی دی چې دا د جنټیک د علم په اساس باندې دی دغه پولی پیپټایډ جوړ کړی دی او دغه پولی پیپټایډ څه کوي دا دوی وی چې دا د کورونا وایرس دغه کم سرفیس انټیجن چې د دې څخه تاویږي او نه پریدي چې حجره ته څنګه شي داخل شي نو دا شی دا د جنټیک په اساس باندې دی رامنځته کړي خو دې نو ورسته به تطبیقي دا نوې خبره وا ګرانوز د کوونکو دا او د نن ورځې درس کرونا جدی ونیسئ د هغې په مقابل کې چې کوم دی خپل ځان په حفاظت کې وساتئ په د ګڼې ګوڼې څخه چې دی ډډه وکړئ همدارنګه تر څنګ لاسونه چې تر شل ثانیو پورې ومینځئ تر بیا چې زه ستاسې په خدمت کې د یوې نوې موضوع سره په نباتاتو کې د جینټیک انجینرۍ حاضرېږم تر بیا ښې چارې ښه وخت ولرئ